بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو اقرار احمد یم. دا مهال زه په تحصیل جمرود کې موجود یم. نن د بلدیاتي الیکشن دپاره د کاغذاتو نامزدګي یعنې د جمع کولو آخري ورځ ده. تحصیل جمرود مکمل ډک دی. اخوا عدالت دی. زه پکې ګورم زنانه هم پکې تېرېږي راتېرېږي. تحصیل جمرود کې د مشرانو تعداد خو بیخي که نشت برابر دی. کشران پکې ډېر زیات وینم. ملک صلاح الدین صاحب راسره موجود دی. د علاقې یو ډېر زیات نامور ملک دی، مشر دی او په دغه تحصیل کې ډېر زیات ټایم تېر کړی دی. د سره پښتو چې بلدیاتي الیکشن حوالې سره دو سم موقف لري او تحصیل په اړه باندې هم د نه تفصیلات اخلو. ملک صاحب ډېره زیاته مننه. یو ځل بیا ملک صاحب نن فضا سې بدله ښکاري. د تحصیل جمرود له به چې کله موږ راننوتلو نو دلته به صرف موږ مشران لیدل، جرګې به هم لیدلې، پټکي به هم لیدل. نن چې تحصیل جمرود ته راننوتلو ټول کشران وینو، ټول کشران دي، مشرانو تعداد پکې په نش برابر دی. اخوا طرف ته عدالت په اړه باندې راوړو اتم زنانه هم ولیدلې. د تحصیل جمرود د موجوده حالاتو حوالې سره ملک صاحب څه وایي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زه ورته دا وایم چې تا کومه خبره وکړه تحصیل په وجه باندې او صورتحال چې هغه وګورې وروستو لاړ شي که نه، انګریز دور له لاړ شي او انګریز نه مخکې دور وګورې نو په هغه وخت کې موږ د مشرانو یو تاریخ و او داسې تاریخ و چې دلته وې انګریز تېرېدو او انګریز نه وې کلنګونه اخیستل. یو وخت کې د پټلې تېرېده وربټن لیکلي دي 18 year خیبر کې او داسې لیکلو چې کله پټلې تېرېده نو انګریز ورته وویل دغه موږ مشرانو ته چې یاره موږ تاسو له دغې پټلې موضع کوو. موږ مشران چې ورته بیل شو نو انګریز وکتل چې یاره دی سره بیا څه ګیم جوړوي. مشرانو ورته وویل چې موږ دوه قسمه مطالبې دي. یوه دا مطالبه ده چې د ځمکه کې کم شی تېرېږي دی وې بېلې پیسې راکوي او چې د پټلې کومه تېروي دی وې بېلې پیسې راکوي سره یې نوکارو. نو هغه مشران چې کوم وو که نه یو تاریخ پروت دی او هغه وربټن چې کوم لیکلی 18 year خیبر پاکستان مشران موږ خپل نیکه پکې دی صوبهدار اسد خان ذکر پکې شوی، تاسو یې کتی شو. یا نه پس بیا د موږ نیکیان هم پکې راووتل، بیا د موږ مشران راووتل. په دا تحصیلونو کې وې د مشران ناسو او د پټکي وې اچولي وو، پوه شو، په ځمکه وې ناسو او ښکلې شملې او ښکلي بختور خلک وو. یو ورسره ناستی، یو ورسره خبرې، یو ورسره متلونه، یو ورسره جرګې مرکې. نو د علاقه مې پرې ښکلې لیدی شوه، د وطن مې پرې ښکلی لیدی شو، د تحصیل مې پرې ښکلی لیدی شو. نو هغه خلک اوس لاړل چې اوس لاړل نو دا پیغمبر اسلام فرمایلی دي او موږ د مشرانو نه وختي دي چې داسې وخت راشي چې کشر چې کم دی که نه د مشر وي او جرګه کوي، خبرې کوي او دا ور پورې خاندي. دا وخت اوس راغلو. نو داسې حالات دي اوس. دا کشران دي او دا کم موبایلونه او شیونه چې راووتل موږ د ټول دا نسل هم تباه او برباد کړو. او دا کم د مشرانو چې کم اوس کمای راغلو دا د یهودیانو لابي وه. یهود ویل چې دا قبایلو کې او په دا پښتنو کې تاسو خواره شو او په دا کې د اجرا سیستم ختم کو او په دا کې د جرګه ختمه کو. ځکه چې په اجرا کې او په جرګه کې ته چې کله څوک خپل خپلوان یې سره ناست وي او تاپې او کاندي او خلک ناست وي نو هغه کې 20 قسمه مسالې راوځي. اوس په اجرا کې چې ناست وي چا وی واده نه وي شوی، څوک وي بیمار وي، چا وی نور ضرورت وي، دا مشر ته وایي چې دله سره چانده وکړو، دله واده وکړو، دله بیمار وکړو، دله دا وکړو، دله دا وکړو. دا اوس شته نه، اوس هغه تحصیلونو خوند شته نه. راغلو د بلدیاتي باره کې خبرې. بلدیاتي چې کم دی موږ چې څومره سابقه MNA ګان تیر شوي، سینیټران تیر شوي دي یا موجوده MP ګان چې کم دي چې تاسو وګورو چې کله مرجر کېدو نو د حکومت ته ویلي وو او موږ ټولو ته یو خو مرجر یې ظلم کړی ځکه چې ریفرنډم نه شوی، بغیر پښتنې شوی، غیر آیني شوی دی.
آرټیکل 247 کې صفا لیکلي دي چې ته وې قبایلي مشران راغواړې او یخ سره وې کېنې او پریزیډنټ وې دا کار کوي. بیا یغ نه پس چې دا کار وشو ویلې چې موږ وې تاله NFC واټ او دمره ارب روپې 110 نوکارې او ډیولپینګ کارونه آی تاله پورا نه کړل. نو چې ته د بلدیاتي الیکشن ودروي او د وړي کې منډې تلې وهي نو چې سابقه کوم منګانو سنټرانی پیګانو لا حکومت فند جاری نه کړو ویرې نه کړو او نه په آن ګراوند سشته نه نو دو غریبانو له څوک پیسې ورکی والله په بل کا ولا څوک لک روپې مم ورکی خو غټه حالات ودا چې خراب شي چې کور په کور کلی په کلی او د کندي او د تپې کې وسره دښمنی زیاته شي. تقسیم جوړ شو مالک صاحب په کلی کې تقسیم جوړ شو کلی کې څلور ودرېدل 15 ودرېدل کله خلک کنفیوژن کې دي چاله ووټ ورکو چاله ورنکو یو یم یار دی بلم درشتي د ټول هر څه مالک صاحب خراب شو. نو بعد دا خو د مونږ وسره دمره لګه مو په خپل ځاني نو والا کا څوک ولاړ دي مونږ ته بایکاټ هم کړی دی ځکه چې مونږ انضمام په وخت کې مونږ والا کنه ووټ اچولی اونم ولاړیو وسمم بایکاټ هم دی ته اونه ووټ منو نه بلدیاتي منو یو شی نه منو او مونږ باقاعده چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر باجوہ صاحب ته تمام انټیلیجنس ادارو ته او عسکري قیادت ته چې دا بلدیاتي الیکشن چم دی دا بالکل ملتوی کا دا ختم کا د په ځای باندې ته مونږ لا نوکارې راکا ته مونږ لا یونیورسيټي جوړه کا ته ما د ماشومانو لا سکالرشپ راکا ته مالا درکتی کارونه وکا نو ته ما په داسې غم باندې اړوي چې په 2020 نه واخله نه ورته سمره دهشتګردي لهر تیر شو دنیا خلک شهیدان شول مړه شول کورونه ویران شول نو ته خو ما بل حالات جنگ ته جوړوي بل غم ته می جوړوي کور په کور می باندې باندې اړوي په دشمنی اجاړوي نو زه بل خصوص بیا چیف اف آرمی سٹاف ته کور کمانډر ته او تمام انټیلیجنس ادارو ته او عمران خان ته اپیل کوم چې د بلدیاتي الیکشن هم ختمه کا او دا قبایلی ګرینډ جرګه راوغواړه پښتنه ته وکړه موجوده حالاتو چې موږ ته څه تکلیف ته د عوامو ته خلکو ته نه روزګار نه کاروبار او ته د بلدیاتي الیکشن کوي نو دا نه دی پکار او دا پکار دی چې ملتوي شي او دا موږ ته ډېر غټ نقصان دی شي. ملګرو دا ملک صلاح الدین صاحب د موقف تاسو واورېدلو موږ وختن کې بلدیاتي کې څوک ولاړ دی هغو له هم کوریج ورکوو نن ملک صاحب را سره موجود و ملک صاحب خبرې هم تاسو ته راواغستلې خو یقینا او یقین وکړئ چې موږ یو روایت هم پاتې نه شو تاسو وایئ چې کله مرج شوی دی نو موږ کم یو روایت هغه بحال پاتې شوی موږ هر یو ریت روایت هغه د خاورو سره خاورې شو نن د تحصیل جمرود زه چې پرون هم راننوتم بله ورځ هم راننوتم تحصیل جمرود کې مې څه مشران لیدل نن چې تحصیل جمرود ته راننوتی یم نو یو ملک صلاح الدین صاحب مې ولیدلو چې هغه دلته ناست و نور مشران ما ته هسې په نظر باندې رانغل نو دغه هم یو فضا وه چې تېره شوله او ما ته داسې ښکاري چې دغه خلک به د دغې فضا ډېر زیات ارمان وکړي نو برحال اوس موږ نیک خواهشات لرو الله دې وکړي چې دغه خلکو دغه ترقیاتي کارونه راشي په دا باندې ملک صاحب هم خوشحال شي خو که چېرې دغه شی نه رانغلل او دغه شان دې وعدې د موږ سره پوره نه شولې نو دغې فضا چې دا کومه فضا تېره شوله دغو مشرانو یقین وکړئ چې خلک به یې ډېر زیات ارمان وکړي ډېر زیات ارمان